د استعدادونو ځاله شپږیزه کې اسمانڅکو شپږیزو د ملي لوبډلې لپاره نوي ستوري راڅرګند کړل. د باختر اطلاعاتي اژانس مبصر تر همدې عنوان لاندې په کړې تبصره کې ویلي شپږیزه کرکټ لیګ چې د افغانستان په کورني کرکټ کې یو له مهمو لوبو څخه شمیرل کیږي او نه هم پړاوي په بریالیتوب سره نن شنبه د امون هنګانو او بندي امیر خامرانو د لوبډلو ترمنځ پایلوبي سره پای ته ورسید. شپږیزه لیګ کې که څه هم بهرني لوبغاړي نه وو، خو دغه لیګ د محمد نبی، راشد خان، ګلبدین نایب او نورو نړیوالو افغان ستورو په شتون کې د نړۍ یو له مهمو او لویو لیګونو څخه شمیرل کیږي. مبصر زیاته کړې د اسلامي امارت په راتګ سره هیواد کې سرتاسري ټینګ شوی امنیت د دې لامل شوی چې شپږیزه لیګ ته د هیواد له ډیرو لرې پرتو سیمو څخه مینوال راشي ترڅو خپل اتلان له نږدې وګوري او دغې چارې سږنی پړاو شپږیزه لا ښکلې کړې وه. شپږیزه لیګ لسګونه زره کسانو له نږدې ننداره کړه او میلیونونو نورو بیا د ټلویزیون او انټرنیټي شبکو له لارې وڅارله چې ډاډمن یم ټول نندارچیان او څارونکي به ترې ښه خاطره ولري. د دغو لوبو تر ټولو غوره اړخ بیا دا دی چې ملي لوبډلې پکې د راشد خان، محمد نبی، ګربز، ابراهیم او نورو لوبغاړو په څیر نوي ستوري وموندل او ویلی شو چې شپږیزې نه هم پړاو کې اسمانڅکو شپږیزو د هیواد له ښکلي او شنه اسمانه ملي لوبډلې ته نوي ستوري راښکته کړل. د تبصرې په وروستۍ برخه کې راغلي شپږیزه لیګ کې د اسلامي ملي امنیتي ځواکونو هڅې هم د ستایلو دي چې د دغو لوبو د نظم ساتلو په برخه کې یې هڅې کړې دي.